دې ټیم کې چې موږ سره ماشاءالله د مارتون جانا پہچانا شخصیت جناب سابق ناظم نثار خان پی ټی آی سره چې تعلق ته موجود دی موږ سره ناظم صاحب تاسو په دې خوره ماشاءالله جمعه هغه نن پکې اورنې جمعه دا شوه یقینا دا تاسو لپاره زموږ د ټولو لپاره د خوشحالۍ د فخر خبر ده دی ولې سره به تاسو سوای بسم الله الرحمن الرحیم زه ټول نه ول الله شکر ادا کوم بیا ان رسول تاسو د دن ټي وي تاسو دې پروګرام لرلای پروګرام له خلا ورکړه هغه نه رسول دا وایم چې الله پاک هم وایي چې تاسو د خیر او د نیکۍ په کارونو کې بس تعاون کوئ دا مدرسه زمونږ د رحمان مولوي صاحب په محنت باندې جوړه شوه رحمان فاروقي صاحب نن سبا په کراچۍ کې دی دا دغه مشر ورور دی بل جمال مولوي صاحب په دا فیاض دا ولاړ دي د کشران وروڼه دي نو دې کې ډېر زیات محنت موږ هغه وکړو بیا زموږ د علاقې د کلي خلکو دا اقرا سکول دی دا پکې د اتمه میډل پورې سټارټ شوی دی د مدرسې کې ډېر طالبان دي شپې پکې هم پاتې کېږي رهایش شو دا جومات دې هته راورسېدو او د زموږ د علاقې د خلکو خو اسلامي جذبه شته ځکه چې د دین په کارونو کې موږ د مارتون انشاءالله چې د نور ضلعې په نسبت باندې ښه مخکې روان دي مدرسې پکې هم ډېرې دي علما پکې هم ډېر دي موږ د پاکستان تحریک انصاف سره تعلق ساتو تاسو وایي موږ د اوس د صوبایي حکومت دا اعلان هم کړی مخکې 10,000 روپۍ اوس 21,000 کړي کوم خطیبان دي کوم جوماتونو کې جامع مسجد دی د هغو جمعې په پړاوي نو هغو لپاره موږ 10,000 روپۍ مقرر کړو اوس 21,000 شوي نو انشاءالله چې دا زموږ دې جومات کې به موږ کوم یو خطیب نیسو هغه ته به تنخواه هم ورکوو باقي که دې جومات لپاره موږ کوشش کوو چې پی ټي آی ګورنمنټ دی زموږ صوبایي مو مرکزي مو چې دې لپاره موږ سرکاري ګورنمنټ پیسې دې ته ورکړي ځکه چې چاندي به موږ هم کوو مخیر حضرات دې کې هم چاندي ورکوي خو د حکومت هغه دا چې د حکومت لاس بالکل اوږد دي انشاءالله کې موږ کوشش کوو چې د حکومت هم پیسې ورکړو مخیر حضرات خو په خپله چا څومره وس کې کوي او بل وایي د دین په کارونو کې به سیالي هم کوي زموږ کلي کې موږ ډېر غټ جامع مسجد جوړ کړی او په کوز کلي کې جمعې مونځ کېده په شا کې کېده په من کلي کې کېده او دلته کې زموږ مایره کې نه و حالانکې موږ هم لکه دلته کې یو ازولۍ کې په دین کې خو په هغه کوي پښتو کوي نو زموږ هم چې موږ یو غټ جامع مسجد جوړ کړو ځکه چې دا زموږ خالصه د مایرې په نوم دا مدرسه ده او دا جومات هم دا کانکار شو میراګۍ شوه دا جابه او کوریا جنخانې کاتوسه پورې دا علاقې شتاران دا ټول به دې ته راځي انشاءالله نو موږ هغه خلکو به موږ به تلو په خپله دې نه مخکې به کوز کې تمانځله او په دې نه وروسته به انشاءالله چې موږ دلته کې جمعه سټارټ شوه اولنۍ جمعه وه موږ به دلته کې راځو نور خلک هم دا کوي او د دې نه وروسته به موږ نور کوشش هم کوو چې دا خلک داسې به وختن په وختن باندې اول کوز کلي جمعه وه بیا د ګراونډ سره جومات هغې ته راغله د هغې نه وروسته بیا شګه کې سټارټ شوې ده منځ کلي کې سټارټ شوې ده دا چې موږ انشاءالله چې هغه علماو چې کوم هغه د دین کوم د جمعې منظره په کوم شرایط هغه مې علما پوهېږي که هغه پوره شو زموږ میاره کې به هم دا کوو خو فی الحال موږ دا دی چې دا مدرسه جومات سټارټ کړو جمعې مونځو او زموږ پې الله پاک موږ د دنیا هم ښایسته کړي آخرت موږ زموږ چې کوم مقصد لپاره کړی چې موږ الله رضا شي او د الله مخلوق رضا شي چې الله رضا کوي د رب رضا کوي د مخلوق رضا کوي چې مخلوق رضا کوي د خالق رضا کېږي نو انشاءالله چې موږ به کوم مقصد لپاره دا مدرسه جوړه شي ده او موږ پې کوشش کوو نو الله پاک به موږ له دنیا آخرت کې د دې جزا راکړي انشاءالله وما علینا الا البلاغ